बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम पहले नई वीडियो के बजाय उस्ताद यो कमीज द ग्राफिंग और द कटिंग तरीका खैम नो द कमीज का ग्राफिंग खवा का सादा ग्राफिंग दे चकम नॉर्मल मंगजान ला कमीज कटिंग को ग्राफ को खो पर दी वीडियो की चीज दे के बजाय उस्ताद पयो मखसूस ना पाने ग्राफिंग कटिंग का म ददी नमक के मा पयो बल ना पाने ता उस्ताद ग्राफिंग कटिंग करे उस पदी के बयो बल नापते ने यानी के मुख्तलिफ नापुनो बांधी ग्राफिंग और कटिंग को ली चता सु मुख्तलिफ नापुनो बांधी तरीका इज द कई نہر ناپ دبل ناپ نہ مختلف ہے چا ناپ تے سر میچ کی گی تا زان ل پسم دغه سی گرافنگ کٹنگ کولے شو کنا پغه نہ میچ کی گی نو بیا تاسو طریقہ دغه کا وای او ناپ خپل غ استعمال وای و دې کی چنه نه زمن کم ناپ تے دا اغه لمبای چې دا 3.5 انچ کول لمبای دا او 7 انچ ری کندا دا 19 انچ چسته کمر چې دا 17 انچ ته هیپ چې دا 21 انچ ته دامن چې دا 2.5 انچ ته چاک په 18 باندې کولاوی گی او لسونی لمبای چې کومه دغه 19.5 باندې دا او ارمول چې دی ان هغه چې چست او شولډر په منځ کې کوم راوند راشي هغه به زمنګ ارمول ني او د هغه نه علاوه د دې اوس گرافینګ کټینګ چې دی دا غزه تاسو ته خایم او دا څلور ځل برق کپړه دا زمنګ او دې ته په خیال کې وي چې دا بارډر لاین چې کوم دی دا پاس لاندې یو برابر راشي دا غد چې څومره کوڼ و غیره او په کې هغه ما یستل نه او دا دې بالکل ایکوال میکې نه ولني و زری نه روس بده کول لمبای نشان ولګو 37 انچ زمون کول لمبای دا نو ما دغه په 38 انچ باندې نشان ولګاو یو لاین ما 38 باندې راکو او یو په 37 ته یعنی کې 38 باندې چې نشان مونږ ولګو نیمه انچ بکته سلای کې لاړ شي 37 انچ په ماته تیار پکاري اده انچ په مونږ د شولډر د پاره سلای کې والو نغې نه روس په 7 انچ باندې نشان ولګو د کندې د چوړای نشان ورته هم وای او شولډر ورته هم وای نه نه روستو به اوس مونږه اده انچ ډیپ لاین نشان ولګو دغه نه روستو بیا زمونږه په 7.5 انچ باندې به د ارمول نشان ولګو د کنده لمبای ارمول لپاره هغه نه روستو 7.5 انچ نشان چې کم راځي د نیمه هغه به راځي زمونږه 7 انچ د 3.5 7 راغه او دا پسنه چې د 2 پوینټ اضافه کړه نو په پونه 4 انچ باندې به زمونږ د دې سنټر نشان ولګي اوس دې ځای کې به هم په 7 انچ نشان ولګو چې کم زمونږه د کندي چوړای و 7 انچ دلته 7.5 پی دلته ولګو چرمولی بیا نه تنګیږي او 7 انچ به دلته کې ولګو اوس دا چې کوم مونږ د نیمې نشان لګولې اده انچ په دې کې مونږ د نن ته نشان ولګو چې کوم اده انچ مونږ ډیپ لاین لور کړو دا اده انچ نه والا تر دې د نن نه اده انچ پوری به مونږ تیرچا لاین راخو داسي د نن وته اوس دې نه روستو به د چس نشان لګو 19 انچ دې غزه مونږ چس ته نو د 19 انچ نیمه چې کومه دا 9.5 انچ باندې راځي که تاسو له ډایرکټ چل نه درځي نو چې کله تاسو کوم سناپ کوي او 19 انچ راشي نو په دې 19 انچ باندې به انچ ټیپ داسې رابرخ کوي او داسې نیمې له به یې راولو دغه د په 9.5 انچ باندې زموږ د نیمې نشان راغی دغه د 9.5 انچ نشان ولګي 1.5 انچ په موږ اضافي سلای د پاره ونیسو او کټینګ له د دې نه وروسته اوس زموږ چې املا فټینګ په کوم ځای باندې راځي نو هغې ته لموی باډي لمبای باډي لمبای زما په 14.5 انچ باندې نشان ولګو ځکه چې دا سمال سایز والے ناپ دی نو په دې وجه باندې په دې باډي لمبای په 14.5 باندې صحیح ده اوس د دې د چاک چې کوم دی هغه په 18 انچ باندې کولاویږي نو دا به زه په 18 انچ باندې نشان ولګم د هیپ ته پاره چې کوم د چاک کولاویږي هلته به د هیپ نشان لګي نو د چس نه وروسته به اوس مو خپل د کمر نشان لګو 17.5 انچ زمونږ کمر و نو زه په 8.5 انچ باندې نشان ولګم 1.5 انچ به د اضافي کټنګ او سلای د پاره ونیسو هیپ ته پاره ما چې دی 10.5 انچ باندې نشان لګول لید دو چې دی نو هیپ لګ او ګیړه چې دغه بھاری دن په دې وجه باندې دو نشان لګ کولاو دی ځکه کې نورمالي خدا دومره کولاو نه پکر خدا هر چا جسامت چینج ان زکه تاسو چې چا نه پاله د اخ نه پیسې باندې تاسو دغه ارتواله تنګواله کې خوده شي چو 21 انچ د 21 انچ نیمه چې د په 10.5 انچ باندې راځي او چې د لمن نشان به لګو لمن چې زمون کومه ده هغه 20.5 انچ ده او زبې په 21 انچ ته دی هې پراغلې او 20.5 انچ ته دی لمن ده لمن یې دوه د هې په لګه تنګ و نو په دې وجه باندې په څه پدې کې په 10.2 باندې یو نشان ولګام او یو وسیله د پاره اضافي ولګام اوس چې کوم غدلته کې د نن ته تر چلن راخره د دینه به تر چسټه پورې داسې ګولای ورکو نو دا غیدا زمنګ فرنٹ سائیڈ د پاره منګ گرافینګ مکمل کو اوس د بیک سائیڈ د پاره به د بار نه یو لائن بیا یو خیال کو چې دا ګولای کله هم ور کوي نو چې دا ګولای راوند سا سوزین چې دا چس د پله یو لائن کم دی د سړی چې دې سره دا ټچ کیږي نو دا تر دې ځای پورې لاړ اوس دې نه پورته بس شیپ ور کا مده چست اوس چې کومه مارکینګ د چست او د کمر د پاره کړو پاغي باندې بنشان راخو داسې د
یو نپ ما مخ کتاب ست گائیڈ کړو هغه من راوند کې ور کړل زکه چې دا وو سینم بھاری وو گیډم بھاری وو او دا یو چې دې ندو سلیم ناپ ته او زکه په دې باندې به موږ ډیزاین دا شیپ پټی کې دو آنلاین برا خو دا یو لاین به زمنګ د کټینګ په لې یو لاین چې هغه زمنګ د سلای وو او دا هیپ سایز چې دې ندو هیپ سایز چې دې هغه بڑھاو دیو د گیډه نو په دې وجه باندې به دا موږ لګ راوند کې ور کوم دا په لې لاین زمنګ لاړ او دا زمنګ د کټینګ لاین لاړ وز دا لمنې نشان چې موږ کم لګول وو په دغې باندې به هم سیده لکینه راکړو یو لاین به دا ډرو کړو یو به ورسره دا دا یو به زموږ د سلای یو به زموږ د کټینګ د دې نه وروسته به د غاړې د چوړای نشان ولګو په پونې تین باندې ما د غاړې د چوړای نشان ولګاو او داسې مې شولډر کې ډیپ لاین ورکړو اوس په دې مخ خپل کټینګ کوو د غاړې دپاره به د سینټر دلته کې یو کټ ته اوس نه ولګو چې کله موږ بیا غاړه سلای کوو نو موږ ته به دوباره ناپ تول نه کول شولډر کې به هم ډیپ لاین داسې ورکړو پہلا ودا بیرونی کٹنگ کو چکم دا بیک سائڈ دا پارا دیں داغے نہ رس تو تین فرنٹ سائڈ جدا کو بیک سائڈ بہ جدا کو اور پارے باندھے بہ جدا جدا کٹنگ ورکو نو دا پہلا منگ بیرونی کٹنگ ورکو وز دا چھ دیں فرنٹ سائڈ بہ جدا کو بیک سائڈ بہ جدا کو اور فرنٹ باندھے بہ شیپ تا پارے لوگ نے دن نہ ڈیپ لائن بوزوں ا دا دا زمنګ کټینګ وو شو سو پدی باندې بیک سایډ د پاره مارکینګ وکړو لمنې د پاره بدل تکي کټ ولګو او د هیپ ته پاره هم دیسه کې کټ ولګو چې کم کم ځای کې زمنګ د هیپ فټینګ ورک ولې او کم ځای کې د کمر ورک ولې کم ځای کې د چیسټ ورک ولې نو په هغه ځایونو کې به داسې واړه واړه کټونه ولګو چې بیا موږ ته په سلای دوران اسانی دا د ارمول څخه بم دلته کې وړو کې کټ ولګو نرسو مارکینګ پیو کو دې وخت کې چې مارکینګ وشي نو بیا وروسته پریشانی نه ډایرکټ ډایرکټ صرف سلای لګولې بار بار ناپ تو لغسته نه نو دا غوډه دلته نه من نشان و لګاو او د دې ځای نه د پملا والا چې دی هغه دلته نه به فټینګ ولګي او د چیسټ فټینګ خو به زمونږه دې ځای نه سي چې کوم ځای کې مونږه د چیسټ دا د ارمول څخه کم وړو کې غونډه کټ لګولې دې ځای نه به زمونږه شیپ زی دلته نه به سټریټ شیپ ورکو او د هې برابر چې دین داسې به راوند کې بوزو چانه کې لاس وستا څه سمج کې ډېر په خطر طریقه باندې راغلې اوس په درمول ناپ مو واخلو او دغه په حساب باندې به د لستونو ګولای ورکو په 10.5 انچ باندې به زمونږ درمول ګولای راځي اوس دا زمونږ د لستونو کپړه د لبه فور فولډ داسې ورکو په څلور ځله کپړه برګه کړل د دې کپړې ارس خو ځکه چوړایم کافي خراغل نه او زه دین ارستو چې دین په دې کې به مونږ په 20.5 انچ باندې نشان لګو د لستونو د لمبای نو دلته نه چې دی نو ما اده انچ پرې خو د سلای د پاره پکې ډوري پایپینګ کیږي او 20.5 انچ باندې ما نشان دلته کې ولګاو او نیمه انچ به زه د سلای د پاره اضافي ونیسم لستونې چې څومره ګولای وو د هغه په حساب باندې بدلته کې د لستونې ګولای د پاره او مونږ راوند ولګو داسې او د هغه نه وروسته چې څومره مخې ته لستونې فټینګ مونږ ته په کارې په هغه حساب باندې پکې نشان ولګي خو دې کې مخې ته زه لاسټیک والا ډیزاین کوم نو په دې وجه باندې ما بالکل سټریټ کټینګ بوتل لې دغه دا زما کټینګ مکمل شو امید چې نن نه کلاس وسا سټوډیو په خاطر کې په سمج کې راغلی نو چینل به ضرور لایک سبسکرایب او شیر کړئ ان شاء الله په خپل نوې ویډیو کې بیا ملاوي ګډیو نوې کار سره تر هغه پورې د الله پامن.